السلام علیکم. دا ویډیو زما د ټولو پښتنو ملګرو لپاره ده، که هغه اوورسیز دي او که هغه په خپل وطن او په خپل خوره باندې دي. ملګرو، تاسو اکثر موږ سره کانټیکټ کوئ، رابطه موږ سره کوئ چې یاره موږ ته فلان کې ځای پکار دی یا موږ ته په فلان کې ځای کې کور یا پلاټ پکار دی، او د هغې نه وروسته چې کوم دی نو بیا تاسو ته چې دی مشورې را یاد شي. مهرباني کوئ، مخکې مشورې هم کوئ، مخکې استخارې هم کوئ، یار دوست کلیوال خبروئ، خپل کور والا، خپل مور او پلار چې دی هغه هم خبروئ، د هغې نه پس تاسو موږ سره رابطه کوئ. ځکه تاسو اول چې دی موږ هم وکړوئ، خپله به تاسو نه کړیږي نو ځکه تاسو موږ کړوئ. مهرباني کوئ، مخکې تاسو مشورې، استخارې او د خلکو سره چې دی مرکې جرګې کوئ، د هغې نه وروسته تاسو موږ سره کانټیکټ کوئ. دویمه خبره ملګرو داسې ده چې کم کسان هم په ریل اسټیټ کې، په پراپرټۍ کې سرمایه کاری کول غواړي، اسپیشلی زموږ چې کوم پښتانه دي، نو دې مشورې او دې چې کوم دی فیصله چې دی نشي کولی. دی به لس ورځې پس، شل ورځې پس، دوه میاشتې پس به تا سره رابطه وکړي چې یاره فلان کې ما تا سره رابطه کړې وه، هره ورځ به تا سره رابطه کوي، خو په آخره کې څه هم نه وي. او چې کومه موقع دوی مطلب خوښه وي یا پلاټ وي یا کور وي او په ښه قیمت ملاوېږي، هغه ستاسو نه لاړه شي. درېیمه خبره دا ده چې همیشه هر کله تاسو سرمایه کاری کوئ، چې کم مارکیټ کې ډېره زیاته هله هوله وي او شور وي، پکې تیز مارکیټ وي، اوچت مارکیټ وي، هلته تاسو سودا هیڅکله هم مه کوئ. کوشش کوئ، لکه نن سبا مارکیټ سوړ دی، دا ټایم د سودا د پاره د ټولو نه بهترین دی، ځکه چې تاسو دلته سودا کوئ او دلته خرڅوئ، دا بس تاسو د پاره فایده کوئ. نو ماغه د پښتنو کارونه کوئ، په دې ځای کې سودا کوئ، مارکیټ چې دلته راشي نو بیا په تاسو باندې دړي او خرڅوئ په تاوان کې، نو دې سیز نه چې دی تاسو ځان ساتئ. بله خبردار چې همیشه مشوره د داسې کس سره کوئ چې هغه پوهیږي. تاسو سره داسې یو کس سره مشوره کوئ چې نه د هغه په خپله چرته په ژوند کې پلاټ وي، نئی دکان وی، نئی کور وی، سم سړی سره مشوره کوئ. الله پامان.